بسم الله الرحمن الرحيم دلمو تريفيس سپلاي ورکړه تريفيس سپلاي راغلي دا سنگل فيز ورکړه او سنگل فيز سپلاي بیا راغلي دي وري ريتا لاي اوټ ودي دا کنډکټر مين کنډکټر پاسنه سره دي بیا دي دغه لپاره ودي دا دي دي سره کپ دې ډیلټا سٹار نه دا ډیلټا تا وړي دې درې دې موټر لپاره اوټ ودي دي او دا دینو درې لپاره اوټ ودي ځکه دا هیڅ پکتر نه لري بیا دي د دغه لپاره کنټرول د لپاره دې تر غلا خو د دې چې دا کم دوه اوټ راوچې دي کنه د دې دغه لپاره هولډینګ لپاره لکه ټیم ګول لپاره دې پاسنه نه مې کلوز مې اوپن نه پاره مې کلوز پاسنه دي کنه مې اوپن خو دې نه بل دې تر غلا کې کوال چې کړل او دې نه دې تر کوال چې کړل نیوټرل ټول په کوال نو یې شډ باندې چې وکړ ټیکنولوژي دا د هولډینګ لپاره یو دی دې په دې شډ نه راوچې دې تر غلا کې کوال چې کړل دا دای هولډینګ ولا نه کړی کنه دا چې دا انشي دا واپس حقیقي چې دا هولډینګ شو دا ونی شي چې دې لا لا زار نن لا دا بیا اپ شو او دا موږ کولی او کولی شو دا ریلای کړی پاسه شیډ ناراضي دا ګلان شیډ ناراضي یو شی دی ته هیڅ څه مسله نه کوي صحیح ده او بل دریم کوال چې دا ډایرکټ کوال دی بوزي نو څه نشته کټ کړم.